اوزه هم تیره شده هیله والی نو بس اوی بیار دیر زیاد خار سا بتیساشی داکتر بم تیساشی تیچر بم تیساشی تیسا اوی واری اگا بتیساشی یعنی استازان مخلط کهی او دیر زیاد مخلط کهی سلام و احترامات گران و گتون گلب خان شیرپویم کمرمین ناصر یاسر خان دی حیا شهید ماڈل خای سکول که موجود دیما چه پا کال 1915 نوی که دی بنیاد خوده شو کل چه ابتاب احمد خان شیرپو وزراله و باقی ده داغی سکول ابتتایه کرده و تسلسل سر داغ سکول روان دی چه دا آغا تیم که دا سکول بنیاد خودل سکول چالو کول دا یو دیر سخت مرحله و خو پلی رامان سیب یو ماهر تعلیم یو سوچ روڑو او شیرپو کی یو تعلیمی دارا ورکلا وقتن پا وقتن سکول برا لان دی روٹین ویزی او اگر پا کی یتیمان لڑی را مقاور کرده و نو دستاب آغا شانتی بیا تنخواگانی نپورا که دی تعداد پا کی ضرور ترسیدلو بیا پا کی اتساوشو بیا پا کی لگرا کم شو خودی وقتی دا 500 نه زیات تعداد دی پکې یعنی 500 نه زیات تعداد دی پکې اعلی کوالیفایډ استادان دی پکې خپل بیلډنګ مالکان شو او په دغه خپل بیلډنګ کې څه 500 نه زیات کمرې دی پکې په بیسمنټ کې بیا دا یو بیا دریم چت چې کم دی نو باقاعده په دغه سکول کې شته دی نو کار پکې اوسم روان دی خو ورسره ورسره تعداد او خو کوالیفایډ استادان چې دی وخت کې ټیچران باقاعده کلاسونه هغه لږي او ناستی زمونږ خوښه وه چې کلی سکول هم دی او یادګار سکول دی او بیا د شهید وطن حیات محمد خان شیرپو په نوم باندې سکول دی او بیا پلی رحمان صاحب د هغوی خاندان دغه سکول له ډېره زیاته قرباني ورکړه نو اوس هم پکې داخلي روانې دي اوس هم ناستو ما ته چا ویلي نه دي چې یاره راشه یا د دې اډورټایزمنټ یا د دې تشهیر خپله بیړه وغوښتل بله میډم چې کومه ده خورکیم ده شاهین سلطان یو سماجي شخصیت ده عوامي شخصیت ده سوشل اکټیویسټ ده نو د هغې سرپرستي ورته خو هم شته دی یو بچی را سره موجوده ده او دې بچی سره هم چې خبره ترې کوو بچی نوم دې څه دی پریحه پریحه کوم کلاس کې 6B سکس بی کی سکول بارا کی مسئلہ بچی زمون سکول ډیر زیات ہا سکول دے تل تا چی دے تعلیم ډیر زیات ہا ور کلی کی گی خاص کر دل تا میٹرک ریزلٹ ډیر زیات کلی راضی اب دل تا ایکٹیویٹی ایم کی گی اب ٹیچران کانفرنس لیول ام ډیر خدے او بھی ڈیر زیات ہا سبق خیا وا خاص کر ہم میتھ پانی مون گبیا دوم را زیات پے کی چی مون تبیا پ میتھ کی سم مسئلہ نہ راسی اب پری خط شروع نہ دل تا داخل ہے کنا راسی بیاری پک داخلہ کریا داخلہ میں پک کرنی دا تھرڈ کلاس کی نور د سره څوک دي کور خاندان کور خاندان بس را سره یو ورور دی ورور هم د سره دی ها ها او استادان د بعض سکولونو کې استادان د ماشومان یاري غوسې په کوي نو دلته کې دلته ډېر نه کوي خو بس ماشوم کار نه کوي او ویل بس لږ شان سزا ورکي بس دوم نشي چې ماشومان بیا هغه کار کوي اچھا کور ته لاړ چې نو د کار ته پوسو کوي کنه او کار ته پوس کوي هومورک هم ورکوي کلاس ورک هم ورکوي ټیسټ هم را کوي ها تاسو کوم د اکټیویټي خبر وکړل لکه داسې مختلف اکټیویټي او ای ار او ار پرایډ اکټیویټي او داسې ډېر اکټیویټیز او ګیم میم کوي او کوم لاندې خو پکې جولیم دي کنه او هغه چې دا ماشومان چې کله داسې بور شونه بس بیا وی ال تبوزیا وی پکې ځان چې بریکو شینو بیا هم زیل تکي ان بریک کې هونه ځکه چې بس کله ماشومان تنګ شي بیا او کینټین چې خوراک مراک کې داسې نو دکان هغه هغه کینټین دې ماشومان بریک کې هغه تزیو ها ها او ځان ارسه نو تاسو وی چې ما شومان راشي دلته داخله والی او زه هم تیرا شو داخله والی نو بس او بیا ډیر زیات خار سبب دي ساشي ډاکټر باندې ساشي ټیچر باندې ساشي چې سا غوي غوړی هغه باندې ساشي یعنی استادان مخلت کوي او ډیر زیات مهنت کوي ویل ډن بچي ویل ډن ځا پریحه ګال کوتن کو دا د پریحه خبره وی د پریحه تاثیرات چې زټول ما شومان ته دا وېما چې راشي دلته کې داخلي والی خو ته ډاکټر جوړیږي خو ته انجینیر جوړیږي خو ته ټیچر جوړیږي خو ته بزنس مین جوړیږي او خو ته نور صدا سي تعلیم کې نو اعلی کوالیفایډ دي کچی پلی رحمان سے باندې یو تور لګی چې کمپرومایز نه کوي دا یو تور په لګی په دغه کې سخت نو خلک ډیر وی والدین ویر ویر ډیر سخت دي اته سخته وجه دا چې د سکول دننه د بلډینګ دننه
نو کمپرومایز بماشوم اس قسمه داسې خبره چې یرا یا استاد سره ټیچر سره سختی کوي او سختې وجه دا ده چم د ماشوم د پاره نور سټاپ چې کوم دلته کې خوشاله دي ز اچانک راغلم پلار تیرې دمه او حق یې درا باندې یو د پلرامان صاحب بل میډم چې کوم دا ډیره زورور ده نو دا غیر لاسې یرم ته محسوسوم کنه غوسم کوي هغه او وی ویتاله اسکول ته راځي نه او دام را ته اعزاز اصلي چې کلم دلته کې فنکشن وی سالانه نو دغه عزت مالا یا شهید مالا اسکول لا کوي چې علم خان شیرپو پکې زما شان ناچیز کسته پکې زیاده مهمان چې کوم دنو بلنه ور کوي نو زموږ د کلی اسکول دی د علاقې اسکول هم دی د زیم د خلکو د پاره د شیرپو د خلکو د پاره دا یو ډیره ښه اداره ده او دا اداره چې کله دی بنیاد ویم کی غوډې شو بیا ویم ناغه ټیم کې د سکولونو سوچم نو ها په تحصیل تنګي کې د سکولونو سوچم نو په کال 1995 کې زه وړو کوم او چې ما د دې غا ابتتا کتلا ډیر په دوم دام کې اوس مغه ویډیوګان شته دي هغه ټیم کې هغه کیسټ وی د دې نه طالب علمان نن په اعلی پایو کې په غټو غټو پوسټونو باندې دي د دې سکول طالب علمان د دې سکول طالب علمان دا کمی غټ غټ ادارې چې ځان ته وای هلته تلی دی هلته پوزیشنونه اغوستې دي ولې چې پکې پرایمري شو بیا میډل شو بیا خای شو اوس یې خیر ستم ارادې شته دي ځکه چې دا کار روان دی لاندې بیسمنټ دویم چت دریم چت او دا څه درې کرالو پورې ځای دی دا تاسو ځای دغه کېږي که نه نو دې کې لکه کافي کار روان دی مختلف بره لاندې نو تاسو خپل داخلي راوالی اسکول کې ډیر زیات پرمختګ شوی دی او ډیر دا کوالیفایډ سټاف چې کوم دی هغه پکې لګول شوی دی نو بالکل داخلو مقدر سیزن دی خپل بچی راولو داخله اگر کو تو کو پریخا سره خبره مو کړو جلان دی دا ټول اسکول خاصه لاند دی ما بیس منډل ته ذکر کو دا دا سټاف روم دی ګوره دا فیمیل سټاف ته پر دا سټاف روم دی دا وی ته یو بل دغه دا ګوره جی ما شومان ناستی خو زبردست میډم لګیا دا ټیچینګ کوي بل د دې زه تو بي دا دا چې پا ګرمه کې چې کوم خود به خود تلته سې دګې دلی وی یا خو دې پکې دا وګوره جی دا بل کې لاس چې کوم نه لاته سزا خېما چې با قاعده میډم لګیا دا او دا تاسو وینئ چې بچي خوشاله ټول خو خوشاله دا دي خان دی وګوره خو دا وګوره جی دا دی وای کوکو بچي کوکو بچي په خیر په خیر په خیر دا وګوره دا وګوره سونه زبردست چې کوم دی خوشاله بچو بل یونیفارم تا وګوره ډیر زبردست یونیفارم دی او دا وګوره ته څنګه یې نوم دې څه دی ها او ستا سره دی شنینا ستا سره دی لکه روان په کې څوک دی کلاس کې کی روان څوک دی کلاس کې روان میډم نو خوشاله ها میډم نو خوشاله مړه وای بخلی وای فکرانو کتون کوکو کوکو ما شومان یونیفارم ته ګور ډیر سټانډر یونیفارم ته د غایې شی ما رسول ما حقیقت کې رند نه چې دوی دا دغه کته دا ګورې جی دې کلاس ته ګورې دا ګورې څو نو خپلې بچالي خوشاله بچو ها ستاسو نو دی بچي ها میډم نو خوشاله ایا شی سکول دې وخت دی ما شومان دلته داخل شي نورو نور راشي څه مشوره ورکې چراشی چراشی سو ته خبر اله که مشوبه دلته کراشی ها داخل شي خوشاله ها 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 اگر کتون کا سر کی منٹلی یو مشوم نه تیار زکا چې ز اچانک شانتی په دې کلاس باندې بالکل اچانک په کلاس را لما حدا ګوره جی دا دویم کلاس ته دویم او دویم کلاس ته چې کوم دې زور نه نوزم با قاعده چې ټیچینګ کې کوم دې روان دي بچی خې خوشاله ها ګډس تاسو رم دي ها اقرا اقرا او اقرا خو نور ماشومان دلته کې داخله والی نو ټول مشوره ورکې اسکول خلی او وخت او تاسو اسکول وخت ها بچی تاسو اسکول وخت میډم نو خوشاله ها اوستا لا پاس دی باندې پر پاس ها اسکول دی وخت او ستاسو وخت دی ګره ټول ماشومان وای چې سکول هم چې کوم دی هغه خوښ دی ښه بیا دلته کې ګرانو کتونکو باقاعده سکرین سیسټم یې ورته کړی دی دا وګوره چې پکې څونه ګرځي نو دا وګوره جی السلام علیکم السلام علیکم څنګه بچی خې نوم دې څه دی
خیره او خیره نور ماشومان دلته کې داخل شي ها ها وخت دې اسکول ها ستا وخت ها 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 هغه دې ګره دا دې څنګه یاره ستا سره دې محمد شریف محمد شریف او شریف اسکول دې وخت استادان کار کوي مخنف کوي پوزیشن واخلي او سبا جوړيږي ډاکټر زبردست ډاکټر به جوړيږم ګرانو کتونکو باقاعده بوډونه کرسۍ او خپل فرنیچر دا ګوره جی دې خواته تاسو ته خیم کرے دا ماشومان او دا ورته باقاعده سکرین چې کوم دی هغه لګول شوی دی او دا ګوره هغه ګوډه ته ګوره الله دا څه کرے اور یو ګوډه ورګه ورګه ستاسو رم دی ایشا دا ته میډم لیکلی دی تو ایشا وا زبردست خګرانو کتر کو دما ویډیو کی ایڈیٹنگ نشته ها یو خو اچانک را لما دما شومې دا بول نستیو کته چې بوټ تا من خلک چې بوټ تو دریګو شاته تما شومان نستی بنګ په کلاس کو کنه نو یو را پرپی برا باندې لګی دا هر څه براتل خو هغه بوټ ته بن شودره کاکه چې کومه ده پکه بنداس کې لګیا دا او بیا دا ټول چې کم دی نو هغه لګیا وی نو نه ایڈیٹنگ دا یو کمرې له روه تم دی خطا دا صرف د دې ما شومې دا بول نسو ګره چې میډمانه دې سر سومره خواری کئی نایا شہید ماڈل اسکول دے وقت کی پالا اداروں کی شمار لکھی گی اور دے وقت کی کافی تعداد دے پکی دا خود سر بلان دے بیسمنٹ بیا دے دا پارا بارا چتا بیا دے دا بارا بارا چتا لسما پوری نو جب کم کم کے لاز گردم جتا بیا با بل چت کیو گردم بیا با بل چت کیو گردم نن دلتا کرالم پل بچی راولے آیا شہید ماڈل خارج اسکول کے داخل کے مطمئن میں مرم